مونځ پر ځای شو الحمدلله، بیا روزه پر ځای شوله، څلورم زکات پر ځای شو الحمدلله. نن د زکات، د روزې، د مانځه، د کلمې د هغه د خوشحالۍ ورځ، هغه خوشحالۍ ورځ په دې ورځ به انسان الله ته د شکرانې لمونځ ادا کوي برکات. هغه دغه ورځ، هغه دغه لمونځ اوس را روان. بیا له دغه بعد پنځم رکن چې الله جل جلاله ته ډېر محبوب دی، د هغه لپاره الله جل جلاله د خوشحالۍ ورځ ورکړې. د هغه لپاره الله جل جلاله د انسان د سر صدقې نه، انسان د مال د صدقې په دغه کې د سر صدقه فطرانه، عید الفطر فطرانه یعنی سر سره، د سر سره د سر بدله. په هغه کې حج، په هغه کې به انسان یو به حج کوي، حج پر فرض ولې پنځم رکن چې حج وکړي دا انسان به په هغه کې خپل قرباني کوي. هغه قرباني هغه د مال سره دغه روحاني سره معلوم بدري دواړه الله جل جلاله محبوب دي. یوازې روحاني عبادت دا الله ته محبوب دی، یوازې مالي عبادت دا الله ته محبوب دی. روحاني او مالي دواړه عبادتونه دا دواړه په حج کې راځي، دواړه الله ته محبوب دي. محترم دوستان، الله جل جلاله دا ورځ سمون تاسو ته پر اختر راځي. کم از کم انسان په دې خبرې سوچ وي چې دا د الله جل جلاله خو یو موږ تاسو ته د یو خیر ورځ ده، د یو شکرانې ورځ ده. په دې ورځ به انسان وځان د خیر غواړي. په دې ورځ کې په دغه ورځ کې به انسان الله ته ځاړي چې کوم هغه څلور کارې چې کړی دی هغه به الله جل جلاله باندې قبلوي. محترم دوستان، ما ته په یو خبره ډېر شکر ادا کوم الحمدلله. مخکې امتو کې یا په شروع د اسلام کې تر هغو پورې به زکات خیرات نه قبلېدی. اته یک شی ځل د اسمانه به وړانګه ورته راغله، یو رڼا، یو لمر غوندې یو شی، رڼا نور به ورته راغلی چې هغه شی به وسوځولی، بیا به دا شی قبول شو. دا شی اوس د الله په لارې قبول شولی. نن ما ورته هغه نشته الحمدلله، پټه ده، پټه خزانه ده، ورې کړه الله جل جلاله په لارې نیکي کر سمندر میں ډال. محترم دوستانو، په دغه باندې الله جل شکر ادا کوو. محترم دوستانو، د دغه ورځ به ډېر خیال ساتئ. انسان په خپل عیش عشرت د خپل سوچ د خپل دغه کې دا رقم پروت وي چې هغه له غرور نه وځي، د خپل جایداد د خپل ابا او اجداد وځي، یا د خپل جایداد له غرور، یا د خپل نسب له غرور دا انسان تباه کوي. یو بل دومره خبره محترم دوستانو، زما او ستا خوږ پیغمبر محمد مصطفی سرور کائنات صلی الله علیه وسلم چې دغه ورځ د خوشحالۍ ورځ او را روانه بل لوی اختر دغه د خوشحالۍ ورځ دا یو قسم د شکرانې ده. ودغه به انسان الله جل جلاله ته ځاړي ته دغه لپاره چې کوم عبادت، کوم اقوال، کوم افعال، کوم تکرار عبادت کې تفصیل دي، کوم از کوم هغه الله باندې قبول کړي. محترم دوستان، خبره سره اوس به د کښېنه اختر لمونځ کوو انشاءالله. لمونځ کوم دا نیت دا رقم دی، لمونځ کوم 2 رکعاته واجب د کښېنې اختر، لمونځ کوم 2 رکعاته واجب د کښېنې اختره په زوایدو 6 تکبیر یا په 6 تکبیر زائده، یا داسې وایي لمونځ کوم د کښېنې اختر واجب 6 تکبیر ورسره، 6 تکبیر زائد ورسره. خاص له تعالی را ابتداء ورته دی ځای امام بسم مخه د طلوع کعبه شریفه الله اکبر سیسو. بیا چې امام الله اکبر وکړي تکبیر تحریمه اول الله اکبر، بیا اول امام سبحانك اللهم وایي ولا اله غیرک، ولا اله غیرک، بعد بیا امام درې واري الله اکبر وایي، لاس وته وضو کوته کې دته دی نکاس. بیا به امام تلاوت وکړي، فاتحه به وایي، تلاوت به وکړي، رکوع سجده به وشي، دا یو کوم یو رکعت خلاص صحیح شو. بیا په 2 رکعات کې بیا امام اوله فاتحه وایي، بیا تلاوت کوي، بیا به 3 تکبیر وایي، بیا به هغه بعد بیا به 4 تکبیر، بیا به رکوع ته ځي، هغه رقم بیا فارغ شي لمونځ. او بله خبره، مین خبره د اختر په لمانځه کې کوم شی دی؟ یو خو 6 تکبیر دی، دا انسان ته خامخا واجب دی، فرض انسان بیا وایي. دوم شی خطبه، دا د اختر د لمانځه دا پر انسان باندې واجبه ده، نه به یې لکه واس خامخا د سیما واجبه ده، عام خطبون سیما واجبه ده، او خاص کر د اختر د لمانځه. ولې د اختر په لمانځه کې فرق د نور لمانځو سره دا دی چې په دې کې 6 تکبیره ځای دي، د لمانځه بعد خطبه لري، او د نور لمانځو هغه کې 6 تکبیره نشته، د لمانځه مخته خطبه لري. نو محترم دوستان، نیت بر لا بیا ورځ نیت مو دی
د کشنی اختر د لمانځه برکات د کشنی اختر د لمانځه سره د شپږ تکبیر الزواید یا زیاده سیسو بیا هغه بعد خاص به تعالی را اقتدا د پدې ځل امام بسی مخمن په لور کعبه شریف الله اکبر بیا به امام الله اکبر وکي سبحانك اللهم ولا اله الا انت پروي بیا هغه بعد درې ور تکبیر وکي غوږ به لاس په غوږ یوش به بینک بیا به درې تکبیر بعد بیا فاتحه وای بیا به تلاوت وکي بیا به رکوع سجده بیا به هغه بعد بیرته رکوع بیا به امام فاتحه وای بیا به تلاوت وکي بیا به هغه بعد درې ور بیا تکبیر وکي په څلورم تکبیر و بیرته بیا امام رکوع ته لاړ شي هغه کوم دوه رکعات پرسي بیا به ان شاء الله فاتحه او خطبه ورکیږي خطبه واجب ده خامخا به تشوسي صفر نصام کې واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين أنا لما جيت راس لما جيت زمان سرسان راس بنانا من التراس سودو لا خاصة كنا سرسان كاس وبيلون الشام بنت راس نتونو تولي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله المنعم المحسن الديان ذي الفضل والجود والإحسان ذي الكرم والمغفرة والامتيان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل حين شاء الكفر في البلدان. صلى الله عليه وآله وعلى آله وأصحابه ما منع القمران وتعاقب الملوان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد الله عليكم فيه عائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيد وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيد يعني يوم فطر به ملائكة فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله وقالوا ربنا جزاء أن يوفى أجره. قال ملائكتي عبيدي وإمائي قصوا فرضتي عليهم ثم خرجوا يعجون إلى دعائي وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع مكاني لأجيب عنهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات. قال فيرجعون مغفرا لهم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. نعم بقيت المصلتان فنذكرهم الآن. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الأول قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. الثانية كان النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين الرواة في الخطبة ويكثر التكبير في خطبة العيدين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا فقد رشد من يعصنا فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد وأزواجه وذريته الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشد في أمرنا عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وفاطمة سيد النساء أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد اللهم اغفر للعباس ولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله في أصحابي لا تتخذوا من بعد مرضا فمن أحبهم فبحبه أحبهم ومن أبغضهم فببغضه أبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد وسلطان المسلم ظل الله في الأرض سلطان الله في الأرض الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اللهم تب علينا قبل الموت وسلم على سكرات الموت لا يسمى عبادتنا موت الفرزكي طول الأنبياء الكرام خصوصا الأنبياء عليه الصلاة والسلام طول أصحاب الكرام خصوصا أهل بيت رسول الله رحمه ورسوله ثم التابعين لتبع تابعين المجتهدين أئمة المجتهدين وعلماء الكرام المفسرين المحدثين ورحمة الله وعزهم لا يسمى عن الإسلام والسلمان كطول بالرحمة كطول بالرحمة سمى عن الإسلام والسلمان الدنيا رسول إلى كل القرون والمنورة كطول برحال من رحمة حساب الكتاب ورسالة إلى هذا الشيء يريد بركتكم بجارة تمام على الإسلام والسلمان خير رحمة الله لا يسمى على الإسلام والسلمان بما ران فقولوا تقصتالوا في هذه المجلس لا يوجد الشفاء كاملة عاجلة إمام مستقرات لا يسمى على الإسلام والسلمان بخرزار دي عيب دي كردجار طول كهون الخير كردجار سمع على الإسلام والسلمان بريشان كردجار بريشان عجب لا يسمى على الإسلام والسلمان كردجار فقولوا بريشان كذا باتفاقين الله الخير اتفاق كذا خير بركتنا فقولوا في البلاد فزبط كفاين عيال كفا أولاد كردجار فقول فزبط كسبات البلاد إلى السمع على الإسلام والسلمان أولادون من الكردجار طول تنيكس عليه أولادون ونسيتين يا إلهي رجال أولادون استنى فرماني فرسول الله صلى الله عليه وسلم هداية صراط مستقيم وتوكل إلى السمر أولياء الكرام لسمر شهداء الكرام خصوصا افتخار النور ذلك المسلمان يقول قبولهم منه يطول برحال من رحمته إلى السمر على الإسلام والسلمان يطول برحال من رحمته وطول من خير رحمة برنون وطول من خير رحمة برنون اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلاة تنجنا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات طيبها بها السلام وترفعنا بأنك أعلى الدرجات وتبلغنا أقصى الغايات من جميع الخيرات وفي الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه
آمين يا رب العالمين يا رحمن. قول الله تعالى سبحانه وتعالى. Jor pakai kita mubarak aku nembus Jor pakai sebentar kita mubarak Jor pakai Yeah.
Huh?